می په نشه مون زدا کړي خما د محبت په او داسه مون زدا لټونی دا الله وی کدا هر مذهب پیشوا دے لټونی دا الله وی کدا هر مذهب پیشوا دے جمعات چا بت کدا چا په گرجه مون زدا کړي مننه او د چا بابا چی نوی د ابای نه بغیر ژوند کړي د چا بابا چی نوی د ابای نه بغیر ژوند کړي هم دغه خوار یتیم په دلاسه مون زدا کړي مننه او بچه د کوم بابا چی په ځوانۍ کې ګور ته کوشي بچه د کوم بابا چی په ځوانۍ کې ګور ته کوشي هر وخت د بچی په سقیسه مون زدا کړي او د چا په درستخان خو لازې نه وی دراتللو د چا په درستخان خو لازې نه وی دراتللو فقیر ملنګ بے وسا په کاسه مون زدا کړي او سمندر سے عمران په جنازه کې بی زبانه غلی پروتو عمران په جنازه کې بی زبانه غلی پروتو مولا پرې خپه چغو په مزه مون زدا کړي.